كم مرة غيدت يا أي جال الناشي؟ آخ كم مرة غيدت يا جال الناشي؟ نو ترى سيبا تقول لازم كوستيني جاب سي اس اس بي ام اس كوستيني شیر ربا دل درزی مصابر دو گوری تاو یار شیر خو وای تورا چی پتورا شپکی توری سترگی توری کی تورا چی پتورا شپکی توری سترگی توری کی تورا آسی نده چی دانورم تورا تورا وا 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 یو اسانا ونده ی پختون دن نکوم اگا نا چی یو اتی دی اگو بوتا پری با تنده بسنگ راخی جی یار یار دا دلید کار دکی یار کزان باندې نازیږي نو په ځای نازیږي هغه کزان باندې نازیږي نو په ځای نازیږي او زموږ چې خوښ شي هغه خلک پر اختیار کړی وي ما پسترگو چې لیدلې سترګستاري دا منم چې ډېر خپل سترګستاري بل تمه ګوره جانان خپکیږم ما پزان پس لیکلې سترګستاري وا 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 ډېر ډپور ډېر سي امیر سي ډېر مهرباني ډېر مهرباني السلام علیکم ګرانو کتونکو زیم ساسو ور ساسو مرګره ملک خزان خان جی ساسو په درانه خدمت کې حاضرم پروگرام گپ شپ کې نن راغلی یم مردان سټیشن ته دلته کې به ورزو د مشرانو سره او د ځوانانو سره به لګو گپ شپ او د ځوانانو نه به کو کامن سین سوالونه او د مشرانو نه به ورو خوږې خوږې ټپې نو قدرمنو ته پروگرام آغاز کوم جی تازه دلته کې د ځوانان ناسي دي سره هم گپ شپ لګو السلام علیکم بخیر ځوانه څنګه السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم څنګه چلې خی طبیعت مو ښه ده شکر ده نوم دې څه دی لکه بلال بلال خان څه کار کوي بلال یاره بس کار روزګار خو نه کوم ها کار روزګار نه کوي بس دا شان ګرځي را ګرځي ها دا خیره یو اسانه ونه پښتنه نه کومه کنه چې یو تی دی هغه بوته پرې وته دا وسنګ راخیږي گپ شپ دے گور مسافر تو خوشحالی دے پارہ مندا پروگرام راول ہے دے ہا زوانہ تدا دی جواب پر کدا یوتی دے او بو تو پر ودا پسند کرا یار سو ہے مارے بس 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 پتہ ریس ریس تو ہے مارا لے سوچ بو کا سان جواب تو تا پہ سوچو کرا چاتا پہ سوچو پہ راضی کرا تیو تو ایسا بس کی دیش پخ پلا راخی جی مسافر دیگوری او ورتاو کا خمدیدار نه تا په همال ناراضی یو شیر ورته وایزا ناراضی ټاپ چلو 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 خا دل کې دا کرکټ والا مرګری ناس اسلام علیکم په خیر څنګه چلی الګ ځوانان ولې خپه یار خپه خو نه یو نه خپه خا پنهونه دغه پروگرام کب شو والی سره دی وسانو دی پښتنه کوم ساسنګ وبا کان دا وا بدن کان خزا درد وی وتی دی غو بوت پر وته نه بسنګ راخی تی وبو د سنگ پیو ځای شان براخی جی ک سنگ براخی استو بس تا تی دا وچ و دی غو زو ختم تی وبو پر ځای بسنګ راخی ها جی سنگ ور دی دریا غ شان براخی جی کدا آی آی ها لگے ابر جوان ولار دے تے نہ دس ربوں گپ شپ لگو جے کی فیلڈنگ دا ولار دے بہار السلام علیکم سلام کنگے چلے خیر دے شکر دے جی سر برادر عثمان عثمان سکار کی پاکستان سٹڈی کوم دلتے ولی خان یونیورسٹی نا ہاں پاکستان سٹڈی کی جی تنا ہوندی او سارا ہوندی پختن نہ کوما اتی چ بو تو پریو جے بسنگ راکی جی یار اتی چ بو تو پریو جے تو خبر بو تو پریو تے نہیں شی او جے پریو جے نو بیا با اسٹو امپاسیبل ان مائی پوائنٹ سشیٹ ابد درزینو نو ټپه خورا ناراضی اسی او دغه بو ما وای وتا هغه کزان باندې نازیګ نو پزې نازیګي هغه کزان باندې نازیګ نو پزې نازیګي او زمو چې خوښ شي هغه خلک پر اختیار کړی وي وا ډیر مهرباني ډیر مهرباني یار هپا خیر زنا څنګه خی ته دې خري خو نامه دې سره برادر ابوبکر ابوبکر څه کار کی بس کالج کی فرست ایئر کی فرست ایئر کی زمونږ د پروګرام د کامن سنس حواله سره
قادر تو ویا اغه کم شید تور دے خمارغه نه دے تور دے خارغه نه دے تور دے خارغه نه نو خارغه خطوری نه تور هو نه نو تور خود خارغه نه دے خود تور دے خمارغه نه دے یار مولک در دو کو اتی دن او بودا پروزی کنه بیا تا غسنگ راخی مسلم راخی دی اس شیټه بدل درځي کنه درځي سم سره درځي خره کې وته مسافر دی ګوري ایته ګو نمبر بس سم درځي چا اوري کو دی دا کل نه ګوري مهرباني نه یم مزاق اور 1 سیکنڈ یار مزاق سانا مسدا تمام امیر جی امیر اس کار کې زدل د اسټل کې کوکینګ کوم جی اسټل کې کوکینګ کې څنګه پروګرام د ګب شپ هواډي سره دی وسانو کې بوختنه نه کوم څنګه خو و کیا کنه جی اغه کم زنا ور شپګ میا شو دی شپګ میا شو دی غاتی نو غاتی دی کنه در دوی کو تی وبو ته بروز دی بسنګ راخی دا په سلور خپیر په سلور خپو راخی نو نو مسافر دی ګوري بس خره کو ته شی ټپو وایا شی ټپو وته یو کو دل درځي کو وایو تا نو ټپو وته یو کشی ټپو وته ټپا خو جی مسافر دا بار وای با مسافر ګوري وی مسافرش لیدل کټ کړه نا ما مالش لیدل کټ کینه راځه خوونه ډیر زړه پورې ښه ځان ته څنګه خیر دی تاسو خو ها ته سبق مو وکوي او جی سبق سوم کی ما خو انستی دی ټیکنیشن کړه دی اوس کمپلیکس کې پریکټس ماشا الله ماشا الله تنه یو سانو نه بوختنه نه کومه انسان دې شپې سم نه سونه ساګا نو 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 یاره سیبا سیوالی یا سونه ستای تاسو نه یاره دوه درې نه ساګا او بدری زره نه سی وای دی نیجه نه نه زکه تاسو کوم کی دي شته تاسو سوې مې را بس هغه کوم مرغې دي چې هغه جال نه چي هغه کوم مرغې دي چې هغه جال نه چي یاره سی بده ټول لازم کوس چې نه ګب سی اس اس پی ام اس کوس چې نه نو بس زین ته مې ناراض سی شیر را بدل درځي مسافر دی ګورې تا یاره شیر خو وای تورا چی پتورا شپکی توری سترگی توری کی تورا چی پتورا شپکی توری سترگی توری کی تورا آسی نده چی دانورم تورا تورا وا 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 کیمرمیز ایبریز را پوری پخیر امیرا سنگی چلی یار خیلی برابری کیمرمیز ایب امیر جب راتو ویرا جیسو تا یو شیر ویم کتا بیرا تا یاد اکڑا دمازو نا تا پی پرا جنورا ایس دی خان شیر دلی دی خان نام دیسو تا شازیب سکار کی بس ودل تا اسٹل کے کوکین کو دی مرگری نے میرا پوز کم جیا تیو بو تبرو جواب اس کرن نو نو جی بس سو ایم نہ دا جی پتہ تے نشتا تا روی جی زو تا شیر وتا ایم نو وسو ایو تا ما پستر گو چلی دل استر گستاری دا منم چڑے رکل استر گستاری بل تما گور جانا نہ خپکی گم ما پزان پس لکل استر گستاری وا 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 ڈیز دا پور ڈیز سے امیر سے ڈیرہ مہربانی ڈیرہ مہربانی قاضی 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 جی راضی دل کی دا بل زوان سره هم له شو په خیر زوان سره ما سره وعليكم السلام زمان يم عباد الله عباد الله سکار کی زه خو سټوډنټ يم سوم کی سټوډنټ زه بي اس کوم فور سمستر ها بي اس کی دا کامن سنس پی جنې رل کی ډیر نوم فور ایدل څه تا وای بس د انسان هغه منټل ابيليټي چې سومره دی کوک دی در دوه یا زوان تا نه یو سنه وندګي پختن کوم هغه کم زنه ورده چې جاله نه چي جاله نه چي در دوه یا شوټ بدل درځي کوم راځي دا ول شیر ورته ډالې لا به شیر وای د جبر نه باغی د انقلاب سړې د نمرې د جبر نه باغی د انقلاب سړې د نمرې او د وخت د گزارونو د جواب سړې د نمرې وا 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 ډېز د پورې ډېز د پورې کیمرې مې سه مخکې ورزونه سره هم غوښمه لګو سړې راځي